بسم الله الرحمن الرحیم دا زهین ٹی وی یوټیوب چینل ګرانو خوګو کتونکو به دی هله او امید چې تاسو به ټول روغ جوړ خوشاله او سوکاله استی ګرانو خوګو کتونکو دا د کین ماسټر دوهمه برخه ده او ان شاء الله تاسو ته به زه په دې برخه کې د کین ماسټر نور آپشنونه هم تشریح کوم چې څه ډول کار کوي کوم آپشن تیر ویډیو کې مونږ ډیر کار کړی وو دومره کار مو نه کړی خو یو اندازه کار مو کړی وو یو څو آپشن مو تشریح کړی وو لومړی ویډیو وه هغه نو ځکه په دې خاطر باندې خبرې پکې زیاتې وي نو په دې هیله چې ویډیو مو کتلې وي یو څه مو ترې زده کړي وي دا نو دویمه برخه ده نو ویډیو شروع کوو له تاسو هیله کوم که چیرته تاسو زمونږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی هغه ضرور سبسکرایب کړئ او بل نشان ووهئ چې زمونږ کومه نوې ویډیو راځي هغه تاسو ته نوټیفیکیشن درځي او تاسو سمدواره ګورئ او یو څه فایده ترې حاصلوئ نو خوږو ملګرو مونږه پرون دغه آپشنونه چې کوم دي دا ټول مونږ خلاص کړي وو او نن به کار کوو په بله برخه کې نو تاسو به لومړی چې دی بیکګراوند انتخاب کړئ یو بیکګراوند به ورته انتخاب کړئ راځو بیکګراوند مو چې کله انتخاب کړو دلته یو ویډیو راوړو لیئر نه به مونږ ویډیو راوړو بیا میډیا نه صحیح ده دا طریقه هم مونږ زده وه دا به ووهو او مونږ به هغه ویډیو راوړو نو دا دی زمونږ هغه ویډیو چې ده راوړله دا به زه دلته کټ کړم تر څو مونږ خو اخوا نه دی په کار فقط لږ به کار پکې کوو لږ ځای مو مهم دی مونږ لپاره ښه دا ویډیو مونږ چې کله راوړله په لیئر کې مونږ ویډیو راوړله دا اوس مونږ غواړو چې مونږ پرون په قینچی آپشن باندې مکمل خبره کړې وه او نن چې دی هغې نه خوا کې دغه تاسو وګورئ دغه منځ کې چې ټکی ټکی کرښه ده په دغه آپشن به مونږ تاسو کلیک وکړو نن دغه تشریح کوو نو دا چې کله تاسو کلیک کړئ دلته یو څو دغه راځي یو څو آپشنې راځي دلته تاسو که چیرته تاسو دا دې خوا سپین دغه ووهئ نو دا ویډیو مکمل چې څومره مقصد شپاړس په نهه کې کوم دی دا کوم سکرین دی په دې ټول مکمل په دې باندې راځي ګوره دا مونږ کلیک کوو دا ویډیو مکمل په دې راشي ومو لیدله نو که تاسو ویډیو مکمل غواړئ په دې ځای باندې نو بیا هغه داسې راولئ خو یو خبر یاد ساتئ چې موبایل سکرین ریکارډ ویډیو هغه بیا داسې لوکس نه راځي پکې لږ برابره نه پکې راځي نو هغه شاید لکه یو برخه راشي لکه دلته ګورئ تاسو د موبایل یو برخه راځي پکې مکمل نه راځي کله چې مونږ داسې یو په کیمره باندې ویډیو کوو شاته موبایل په کیمره باندې نو هغه شاید لوکس راشي پکې خسته برابر راشي ښه نو دا آپشن دی بل چې لاندې مونږ وهو نو دا ویډیو لاندې خوا نه راځي ګورئ لاندې ځای ته پاس خالي وي که دا وهو پاس راځي او که دا وهو یو طرف ته او که دا بل آپشن ووهو مونږه نو دا ویډیو بل طرف ته راځي نو دا تاسو دا خو زده مو کو او ورپسې بل آپشن چې دی هغه آواز آپشن دی ګوره تاسو که چیرته تاسو یو ویډیو کړی وي او هغې کې مو خبرې یا مقصد داسې ویډیو کړی وي چې تاسو نه غواړئ هغې سره خبرې راشي خو لکه مقصد داسې یو ځای کې ناست یاستئ چې هلته خلک خبرې کوي او هغه پکې راغلی وي نو غواړئ دا خپل د ویډیو آواز بند کړي او بل یو مقصد یو ساز ورته ور واچوئ نو بیا تاسو دې ځنه آواز کمولی زیاتولی شي دا تاسو دې ځاینه ګورئ د آواز داسې کمولی خپل د ویډیو آواز کمولی او زیاتولی شي صحیح ده او که چیرته تاسو مقصد داسې ویډیو کړی وي چې غواړئ چې هغه لږ څه د یو ساز آوازو سره راشي مقصد یو بل سندره تاسو چې په بیکګراوند کې پلی کوئ نو هغه بیا خپل آواز مو هم وي نو خپل آواز بیا مقصد داسې یو اندازه پول کوي او بیا چې کوم سندره ورته ورچوئ نو هغې آواز بیا تاسو لږ داسې کم کړئ چې بیا ښایسته راځي کوم اضافه خبرې وي سره داسې نو هغه به هم نور سره راځي او لږ به د ویډیو ښکلی شانتې راځي نو دا هم هغه د آواز آپشنو د سپیکر او دې پسې چې دی ان انیمیشن دی یعنی دا ویډیو چې دا مونږ دا دلته راوړو زیاتره که تاسو چیرته په ویډیوګانې لیدلې وي یو ویډیو پلی وي داسې مقصد شروع وي خو دې کې یو بله شان ویډیو داسې راشي هغه مقصد دا لري شي او هغه داسې یو
سای دغه باندې د سی راشي لکه ګوره یو په انیمیشن باندې راشي یا کوم خوانه د سی راشي پکې نو هغه تاسو بیا کوغړی دا ویډیو مقصد دې پورې کوي دلته کټ کړی بل ویډیو کراولې بیا تاسو ویډیو وهي او دغه ان انیمیشن تاسو وهي نو ان انیمیشن مقصد چې ویډیو څنګه ویډیو شروع کیږي څه ډول راشي مقصد سکرین ته څه ډول راشي او همداشان چې دی ورپسې اوریل انیمیشن چې دی دا مقصد ویډیو چې راغله اوس د ویډیو څنګه یعنی منځ کې اوس چې ویډیو یو ځل راغله اوس چې ویډیو په سکرین باندې دا یعنی څه ډول انیمیشن غوره کې ګوره تاسو ګوره یعنی څه ډول کېږي یعنی پړه کېږي داسې که داسې پړه کېږي یا هر قسم چې تاسو غواړئ هغسې ورته برابره کوي صحیح ده بیا تاسو نور ګورئ چې څنګه برابرولی شي نو دا هم دوه آپشن بل دریم آپشن چې دی آؤٹ انیمیشن دی آؤٹ انیمیشن معنی لکه کله ویډیو ختمه شي نو څه ډول دا ویډیو ختمه شي یعنی څه ډول د سکرین نه ورکه شي بیا هغه تاسو داسې برابروئ ځان ته چې یعنی څه ډول ورکه شي ګورئ تاسو دا بیا تاسو خپل خوښه ده چې څه ډول برابروئ بل آپشن چې دی کروما کی دی کروما کی ډېر یو اهم یو ډېر خوندور آپشن دی چې هغه دې د لارې مونږ کولی شو که چېرته اوس زما دا ویډیو ده او غواړم چې زه یو لکه زیاتره تاسو به لیدلی وي په هر د یوټیوب هر ویډیو کې دا د بیل آپشن او دا لکه سبسکرایب دا کوم چې لاندې خوانه راځي او بیا سبسکرایب وهي داسې آواز هم کوي نو هغه مونږ څنګه راولو هغه مونږ د کروما کی له لارې راولو یعنی ما سره اوس هغه کوم آپشن چې دی هغه ما سره دی زه تاسو دا اوس وښیم ګورئ تاسو زیاتره ویډیو کې تاسو لیدلی وي ګوره دا شنه فرده ده دلته دغه کوم دغه چې دی دا اوس ګوره چې راځي نو دا زه غواړم دې ځای کې دا کټ کړم تر څو لږ ځای مونږ وښایو چې څه ډول راشي نو دا شنه پرده دا ګوره دا چې راځي دا مونږ څه ډول لرې کولی شو دا مونږ چې دی لرې کولی شو په کروما کی سره دا به داسې کلیک کړو رابه شو کروما کی به وهو کروما کی هغه رنګ لرې کوي کوم چې تاسو ورته انتخاب کړی دلته دا آپشن به آن کړی ګورئ دلته لاندې رنګ ګورئ دا رنګ دی دا چې تاسو کوم رنګ انتخاب کړئ یعنی داسې یو رنګ چې هغه بیک ګراوند کې یو رنګ وي کوم بیک ګراوند رنګ چې کوم وي هغه لرې کوي لکه وقصد اوس د دې ویډیو بیک ګراوند رنګ شین وو خو هغه دا د شین رنګ به ورته انتخاب کړي داسې نو دا به تاسو ته مکمل ډول لرې کړي ګوره دا ویډیو صفا شوله ها شین رنګ ورسره نه که چېرته مونږ دا بیرته آف کړو دا ګوره بیک ګراوند چې دی بیک ګراوند رنګ ورسره راځي که چېرته تاسو یو ښایسته ویډیو جوړول غواړئ چې داسې یو ځای کې شاته یو پرده ولګوئ یو رنګ پرده چې داسې رنګ چې تاسو په جامو کې هغه رنګ نه وي نو هغه چې کله تاسو ولګوئ نو هغه بیا کله کین ماسټر کې ایډیټ کوئ تاسو دغسې کروما کی د لارې هماغه رنګ به تاسو دلته ورته انتخاب کړئ لاندې او دا آپشن به تاسو آن کړئ اول به دا آپشن آن کړئ بیا به رنګ انتخاب کړئ بیا دا تاسو لکه مقصد کوم رنګ خانه راځي کې دا ګورئ دا دې آپشن د لارې تاسو بیا کمولی زیاتولی شئ دا رنګ خپل رنګ صحیح ده نو دا ډېر ښایسته آپشن دی کروما کی نو بیا دا چې دی همدې لپاره کار کوي بل آپشن چې دی دې سره کرپینګ دی یعنی مونږ یو ویډیو وي یو واکس وي هغه راغلی وي هغې سره اضافه کوم څه وي لکه زه غواړم دا پاس ځای پکې را نه شي نو دا بیا څنګه کوم داسې کرپ کوم او دا پکې نه راولم نه غواړم چې پاس ځای پکې را شي نو دا یو دا کرپ آپشن دی ښه بل آپشن چې دی مونږ سره زه به ویډیو بیرته راولم مونږ سره چې دی بل آپشن هغه هم ریورس دی کله کله تاسو ویډیو لیدلی وي تاسو یو رقم ویډیو کړی وي او هغه غواړي چې د هغې سر نه شروع شي یعنی ریورس د ویډیو ریورس راشي نو تاسو بیا ریورس آپشن ووهئ بل آپشن چې دی الپا دی دا به تاسو کله دا د دې لپاره استعمالیږي چې تاسو د ویډیو رنګ خړ کړئ ګوره ویډیو تیز رنګ دی بیا غواړئ داسې خړ کړئ نو رنګ یې داسې خړولی شي
او بل اپشن چې دی هغه کلر دی، یعنی ویډیو کلر چې کوم تاسو بدلوي سره کوم ورته انتخاب ته تاسو ګوره ویډیو کلر بدلیږي، نو بیا هغه تاسو کوم پتا به هغه ورته جوړ کړئ. بل اپشن چې دی روټیټ یا میررنګ دی، نو دا چې روټیټ دا یعنی دا ویډیو تاسو سیده کړی وي هغه تاوي عکس ویډیو وي نو هغه داسې ګوره داسې تاوي روټیټ ورکوي نو هغه تاسو خپله بیا برابروي. بل اپشن چې دی ایڈجسٹمنٹ دی، هغه کې مونږ هم رنگونه تیزولی کمولی شو او رڼا تیزولی کمولی شو، نو دا تیاره رڼا نو دې ته لارې تاسو خپل ویډیو کوم خړ وي هغه رنگ کمزور وي هغه تاسو تیز کړئ. ورسره بل اپشن چې دی کیو دی، دې ته لارې مونږ کولی شو چې د دې آواز چې دی هغه خپل اندازه برابر کو، کوم آواز چې مونږ غواړو دې کې هر قسم آوازونه دي نو تاسو ورته هغه برابر. اوس ما ویډیو مایک دی او هغه دلاره اوس نه کیږي چې وایس پلی شي، نو دې دلاره تاسو بیا خپل وایس ورته برابرولی شي. بل اپشن چې دی ویلم، تاسو که زیاتره ویډیو تاسو لیدلی وي یا داسې شعرونه مو لیدلی وي یا داسې کوم څه وایي هغه یو ځل چې کله خبرې کوي نو د دې بیکګراوند آواز چې دی کم وي، کله چې غواړي دا خبرې بس شي لکه یو شعر یا ټپه ووایي نو بیرته دا د بیکګراوند آواز تیز کړي، نو دا هغه دنده پر مخ وړي. نو دلته تاسو کولی شئ چې مقصد زه غواړم چې دلته زما دلته به تاسو هغه کلیک کوئ دلته به جمع علامه ووهئ، ګورئ داسې کله تاسو ووهله نو دلته به تاسو داسې راشئ او دلته به آواز داسې ټیټ کړئ. صحیح ده، آواز مو چې کله ټیټ کړو نو دلته به آواز بیرته ټیټ شي. که غواړئ چې بیرته د آواز دې ځنه اخوا ټیټ جي کړئ نو دا آواز چې دی دلته به تاسو راشئ ور او دا آواز به داسې بیرته جي کړئ. ګورئ دلته لاندې ښکاري، یعنی کله چې ویډیو راورسیږي دلته نو آواز به کم شي، یعنې دلته خبرې څوک کوي، که چیرته بیرته خبرې خلاص شي نو دلته دې بیرته آواز زیات شي. پوه شئ، دا تاسو دا هغه اپشن دی. بل اپشن چې دی مونږ سره څه شی دی وایس چینجر، د دې د لارې هم مونږ وایس مقصد اړولی شو، هر قسم وایس دی پکې مین اومین کایټ، نو دا تاسو بدلولی شئ. دلته راځو بل اپشن هغه مونږ سره چی دی، هغه بلینډنګ دی. بلینډنګ د لارې مونږ کولی شو چې یو ویډیو په بله باندې نصب کړو. زه تاسو ته بله ویډیو راوړم هغه په دې باندې تاسو ته نصب کوم چې مقصد څنګه یو ویډیو په بله باندې ولګوو، نو هغې د لارې به تاسو زه تاسو ته یو بل ویډیو راوړم هغه تاسو ته اوس وښایم. کله چې مو ویډیو راوړله زیاتره ویډیوګانې داسې وي چې هغه دغه لري بارډر غوندې وي، یعنی یو قسم بارډر وي هغه داسې تاویږي غوندې، نو هغه په ویډیو باندې نصب شي، یعنی ویډیو څومره اندازه وي هغې نه دا بارډر داسې تاویږي سي بدلیږي را بدلیږي، نو هغه هم کولی شئ. زه اوس دا د سانګ یو دغه دی هغه زه تاسو ته وښایم چې دا څنګه مونږ په دې باندې نصب کړو، نو تاسو به راشئ او بلینډنګ اپشن ته. صحیح ده، دا مو چې کله ووهلو نو دا ویډیو زه غواړم په دې ویډیو باندې نصب کړم، نو دلته به تاسو هغه اپشن ورته هر یو چې کوئ چې کوم ورسره ښه صحیح راغی بیا هغه مغه پلی کوئ. صحیح ده، نو ګورئ بیا تاسو ورته جوړوئ چې کوم ورسره صحیح راتلو. دا به تاسو هر یو چې کوئ کوم چې ورسره درست او ښایسته راځي نو هغه بیا تاسو پلی کوئ. صحیح ده، هغه ورته بیا تاسو برابروئ خپله باندې، نو تاسو بیا هغه دا ګورئ دا اپشن هم ورسره صحیح دا اپشن ورسره بیا ښه راځي، خو تاسو به ورته څه کوئ چې دا دغه به ورته لږ کموئ. نو دا همدغه وظیفه اجرا کوي چې تاسو سره دغه ویډیو څه ډول راشي او بله ویډیو په څه ډول نصب کړو. صحیح ده، نو دا هم بلینډنګ اپشن وو. بل چې دی مونږ سره څه شی دی دې پسې چې دی مونږ سره
اکسټراکټ اډیو دی، دا یو ډیر خسته آپشن دی. یعنی کله چې تاسو غواړئ یو ویډیو وی او هغه نه غواړئ چې هغه ویډیو وایس فقط مونږ د یو ویډیو وایس راوخلو او بل ویډیو سره جوړ کړو، یعنی دې ویډیو سره چې کوم آواز دی زه اوس دا ګورم تاسو وګورئ دې سره اوس آواز دلته همدا یو ویډیو د آواز نه دی بیل شوی دی چې زه غواړم دا آواز د دې نه بیل کړم، نو اکسټراکټ اډیو به تاسو وهئ او تاسو به وګورئ چې دا آواز دی دا دی جدا شو، صحیح ده. او غواړئ دا ویډیو بیرته ډیلیټ کړئ او دلته بل ویډیو ورته راولئ نو هغه هم بیا تاسو کولی شئ، صحیح ده. زه غواړم دا ویډیو ډیلیټ کړم دې ځای نه او بل ویډیو زه راوړم. زیاتره به تاسو لیدلی وي په ټیکټاک کې، نو هغه ټیکټاک کې چې دی هغه وي زیاتره او آواز یو رقم وي او یواز دی یو چا وي او ویډیو بیا بل څوک لکه ایډیټ کوي، فار مثال زیاتره شعرونه وي خلک یې برابر وي. نو دلته تاسو بیا خپل عکس هم راوړلی شئ، هر څه ویډیو هم راوړلی شئ، عکس هم راوړلی شئ، خو آواز به دا هغه تیرې بلې ویډیو وي، صحیح ده. نو دا هم هماغه آپشن شو. بل چې دی موږ سره چې شي آپشن دی ها، نو دا آپشن مکمل شو موږ سره او نن مو په دې باندې خبرې وکړلې. انشاءالله بل ویډیو کې ویډیو وګدي کې بل ویډیو کې به تاسو ته زه آخري آپشن هم تکرار کړم، بیا به هغه نه بعد مونږ انشاءالله په چیرته وخت وو او ژوندي وو په خیر، نو بیا به انشاءالله په ټریکونو باندې خبره کوو چې کین ماسټر کې ټریک څه رقم دا ټریک څه رقم جوړیږي او څه رقم، صحیح ده. نو تر بلې ویډیو مو په خدای سپارم، خوشحاله سپاله آباد.